السلام علیکم ملګرو، نن به ته په دې ویډیو کې دوه غټ معلومات درکو. یو د شاهین شاه فریدی په حواله سره یو بد خبر. شاهین شاه فریدی زخمی شوی دی او کېدای شي چې د چمپیون کپ نه هم مکمل طور باندې بهر شي. دویم دا چې چمپیون کپ سپر فور مرحلې ته ورسېدو، د سپر فور مرحلې مکمل شډول درته په دې ویډیو کې شاملو. نو ویډیو پوره وګورئ او کوسه پورې تاسو زموږ د فیسبوک پیج دوه رحمت فیشل فالو کړی نه وي نو پیج هم فالو کړئ. راځو پیلا درته د چمپیون کپ مکمل شډول بیانو. په سپر فور مرحله کې به د چا چا میچونه وي، کم ټیمونه سیمی فاینل ته رسیدلی دي. د چمپیون کپ سپر فور مرحلې پیلنی میچ به لوبیږي په 24 تاریخ د محمد رضوان او د شاداب خان ترمنځ، او دوی دواړو کې چې چا وګټو هغه وزي فاینل ته، چې چا وبیلو نو هغې ته به چانس ملاویږي. دویم میچ به لوبیږي په 25 تاریخ، او دا به لوبیږي د شاهین شاه فریدی د ټیم او د محمد حارث د ټیم. په دې کې چې چا وبیلو هغه به بار کیږي، مکمل طور باندې به خپله کړه رانغاړي د سعود شکیل په شان. او چې چا وګټلو نو په رضوان او شاداب کې چې چا بیللی وي د هغې سره به میچ، یعنی محمد رضوان او شاداب خان کې چې چا وبیلو بیا به د شاهین شاه فریدی او د محمد حارث کې چې کوم ټیم وګټلو د هغه سره به میچ وي، او بیا چې په هغې کې چا ګټلو هغه به ځي فاینل ته. درېیم میچ به په 28 تاریخ وي، محمد رضوان او شاداب خان کې چې چا وبیلو نو په 27 تاریخ به د شاهین شاه فریدی او محمد حارث کې چې چا وګټو د هغه سره به میچ وي، او په 29 تاریخ باندې به فاینل میچ وي چې کوم ټیمونه فاینل ته ووته نو هغه په 29 تاریخ دغه میچ لوبیږي. او آی تھنک چې ټول میچونه به تقریبا د مازیګر 3 بجې شروع کیږي. نو دا د چمپیون کپ د سپر فور مرحلې مکمل شډول. اوس راځو چې شاهین شاه فریدی پرون زخمی شوی دی، او امکان دی چې شاهین شاه فریدی د چمپیون کپ نه هم بهر شي. حتمی فیصله به د چیک اپ نه بعد راځي. شاهین شاه فریدی چیک اپ به کیږي، یا به د هغې نه بعد فیصله کیږي چې شاهین شاه فریدی به چمپیون کپ باقی پاتې میچونه لوبئ که نه به لوبئ. د هغې معلومات به پوره د چیک اپ نه بعد کیږي، خو ښکاري داسې چې شاهین شاه فریدی به د چمپیون کپ نه بهر کیږي، ځکه چې بیګا هغه په بیټنګ دوران باندې آی تھنک چې د عباس فریدی په گیند باندې زخمی شوی دی، او د چمپیون کپ نه بهر کېدو واضح امکان موجود دی. شاهین شاه فریدی دینه مخکې هم په 2022 ورلد کپ فاینل کې انجری شوی او د ګډنې د وجې نه یو ځل بیا د چمپیون کپ کې بیټنګ په دوران باندې په بال لګېدلی دی، او ګډنې لګېدلی د هغې د وجې نه زخمی شوی دی. بار بار د ګډنې د زخمی کېدو د وجې نه د هغه کیریر هم ختمولی شي. تر شاهین شاه فریدی لپاره ډېر بد خبر دی. شاهین شاه فریدی د پاکستان د بالینګ لاین اپ کې د ملا هډوکي مثال لري، او کاغه زخمی شي د پاکستان بالینګ لاین ته یو غټه دچکه رسیدې شي. نو موږ دوه وایو چې د شاهین شاه فریدی واپس په خپل ریدم کې راشي. نو شاهین شاه فریدی چې کوم دی یو خبالر دی، خو څنا څه تکبر به کې راغله. نو موږ دوه وایو چې دغه تکبر هم هغه ختم کی، او یو ځل بیا راشي زر سیاحتي ابي د پاره دغه پاره موږ دوه وایو چې زر سیاحتي اپ شي، دوباره د کرکټ میدانونو ته راشي، د پاکستان لپاره میچ وینینګ پرفارمنس ورکړي. د دې بلا پوره رزلټ نه راغله چې شاهین شاه فریدی به د چمپیون کپ میچونه لوبي او کنه لوبي. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.